رب العالمین دا نبی علیہ السلام اخیری زمانہ کے اسلام لڑے لڑے ترقی ورکڑا کم تکلیفوں اور سختے چ مسلمانان و برداشت کرے و خصوصا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم داغ ثمرات و میوے و نتیجے اللہ کارا کرے. اللہ قرآن شریف کے فرمائی انما العسر یسرا انما العسر یسرا او طالبان پی پی گی کہ دل تک دا عسر نہ یو عسر مراد دے دا یسر نہ دو دی نو سختی پہ انسان راضی تکلیفات پہ انسان راضی خدا کی ڈبل خوشحال خدا انسان لور کئی. مکی زندگی کی نبی علیہ السلام تکلیفوں نے برداشت کر سرد مسلمانان و صحابہ و بیا پا مدینہ شریفہ کے ترد حد پور کے دہدے بھی پمقد خدا خدے کور تم دے ظالمان و حضور پاک پر نہ ہو او پڑیر لوی تکلیف و خفگان حضور پاک و صحابہ دہدے بھی نہ واپس راج سرو نے دا بیت اللہ نہ بہر دا مکی پہ حدود کے اخرے ساروی لال کل عمرو نشوا واپس راج اللہ وعدہ کرے و نبی علیہ السلام سرا والذی فرض علیک القرآن لرادک الی معاد فکر مکہ وزب دی مکی تا واپس را ولم اغزاد کہ تابا نے قرآن نازل کری دی دا قرآن احکام در تدر کری دی ادر سر وعدہ کی چی واپس بدی مکی ترا ولم دا مکی را وستل دا غی مطلب دا چی پا خوشالے برازی پا خوشالے با علا رازی چی گردنوان طول خلق بستا تابیوی مکہ بستی مدینہ بستی گوان گر جو جواب بستی خوشالے برازی نو حدیبیه نپس راتون کے کال نبی علیہ السلام بیا دا اغ عمری قضا و قلاغی تا عمرت القضا وی دا پا اوم حجرے پا زی قیدہ کے ذکر کافرانو سرے دا خبر کڑی وچے شرط لگی دلی وچے اندہ کال بمونگ رازو عمر بکو دری ورزی بمونگ پا مکہ مکرمہ کی تیرہو بیا بزو دا خبر وعدی مطابق حضور پاک را گئی او دا مشرکان طول دا مکی نو وطل نبی علیہ السلام از غملی نشو کتی وطل نشو دا اغا طاقتی کتی نشو نو بارو وطل مکی وطل خالی کلا در او روزو دا پار چیز دی بخبل عمرہ و توافو کی و زیبا و بعض کافران مخامخ یو غرد جبلی بنی قینقا وطوی پاقی وطل مخامخ کی ناستل تماشی دا پارو او دا شرط مطابق نبی علیہ السلام صرف تور راوڑی نور نیزی غشی رو نلد اگر تورم دا شرط مطابق پا تیکو که بندی وی راغلل دا بیت اللہ نے توافو کرن بی وچا کری دا بیت اللہ والی نو دی کافرو مخامخ تماشا کولا یو بلتے وی ملوی دوست طاقت دا دوی ختم دے دا مدینه تبی والی دی مدینہ کے بخلق نہ جوڑا کے دل مختی کنا داغی تب والی دی داغی مرض والی دا کار ندی حضور پاک صحابہ توی کی طواف کوی دا خیو گخ کارا کے استبا و توی گسو گبم پٹی او خیخ کارا کے دا سادر دا دی خی ترخ لان دیو باسے چستا سدا مٹی دوی اوی نی دشمن لپکا دی کی دشمن باندی خپل رو بوروا چی او بیا کله چې دشمن تاسو ته ټوکی کوي او وي د سره سلیشت نو بیا خامخا پکار دی چې د خپل روب اظهار وکي خپل قوت ښکاره کی خپل ځان ورته وخی وي د اخیو غو ته ښکاره کی چې دې مونږ وویني چې واقعي د مدینه تبه والی یو کنا مدینه واقعي تب جمع نه وا د بیماری دی خو د حضور پاک په دعاوات خدای بیماری لره کړه آب و هوا د مدینه پشان پټول دنیا کې خشته بل نشته ده د مکه او د مدینه پشان آب و هوا برکات را لې فرشته را لې قران نازل شو پکې حضور پاک دعاګانې وکړې پکې
آیتونه پکې نازل شو، معجزات پکې ښکاره شو، دا د دې نه بهترین ځای به بل کمی مټې ښکاره کړې وته وو چکرو کې، او په دریو چکرو کې وته پهلواني وکې رمل وته وای، دریو چکرو کې وته ښه مضبوطې مټې ووالې پهلواني، دا چې دا خپې جوختې جوختې بندې کړي او دا مټې وهي او د اوږې وته لقۍ ام عبادت شو، او دی عبادت کې د خدای دشمن تخپل طاقت ښکاره کول دام عبادت ته ځکه غی الزام لګاو، نو ځکه نبی علیہ السلام دا چلو کې وو چکرو کې وګه ښکارو کلومبو دریو کې پهلواني کول، ویس هغه باقي سلورو کې پهلواني مکه وی ځکه چې سړی مټې وی او نږدې خپیک دی او لږ تیز زی دې سره ستړی کېږي چې طاقت هم لږ باقي پاتې. دغه ادا خدای ته خوښه شو کم چې صحابه په عمرۃ القضا کې وکړه الله ته خوښه شوه، نو بس دا تر ننه پورې سنت شو. اوس کافر نشتا تا نه ویني، او چې اوس هم څوک طواف کوي سړی نو دا خیو گواه ښکاره کوي، د ښځې وجود خو عورت ته به پټ ساتي، سړی به خیو گواه ښکاره کوي په وواړو چکرو کې او په ړنګو درو چکرو کې به دې مټې وای او پهلواني به کوي. بس ادا وخت لکه د بی بی هاجرې د صفا مروه په منځ کې تلل او په هغه لږ ځای کې خوړ کې منډه وهل، دا بی بی دا ښځه ده خدای ته خوښه شوې ده، نو چې څوک هم عمره کوي نو دغه چل به کوي صفا مروه کې وچه کرې به وای او بیا هغه لږ ځای کې منډه به وای. طوافو که صحابه و طواف نه پس دوه رکعته واجب الطواف وته وای، او دا هغې نه پس دغه صفا و مروه ته هغې په منځ کې وچه کرې ووالې او بیا سرونه وخریل، چا سرونه وخریل او چا سرونه کټ کړل. قرآن حکیم کې الله فرمایي لقد صدق الله رسوله الرؤيا بالحق، ځکه نبی علیه السلام د حدیبیې په سفر نه مخکې خوب لیدلی و چې زه سره د خپلو ملګرو لاړم او د بیت الله نه مې طواف وکړو، چا سرونه وخریل او چا کټ کړل، نو صحابه ته دغسې خوب مې لیدلی دی، نو ای بزه خوزم وی مونږ هم در سره زو، نو هغه خوب خدای رښتونه که خدا خوب تعبیر کله زرخ کاره شي اکله سم د پس کاره شي. الله فرمای لقد قول د پیغمبر خوب واحد زمون خوب پته نشتا ټیک ټیک خطا دی، د پیغمبر خوب وحی وحی دا هغه زلته القا کوي الله تعالی لقد صدق الله رسوله الرؤيا بالحق لتدخلن المسجد الحرام ان شاء الله تبرک علی الله وی ما خپل خوب رښتونه کا تاسو به خام خابت الله ته داخليږي امینین، او به غم به اس تکلیف بنی سوچ بنی د دشمن یاره بدر باندې نی محفوظ به داخليږي. محلقین رؤوسکم ومقصرین لا تخافون، الله بیا بیا وی چې څوک به سرونه خړی او څوک به سرونه کټ کړي، نہ با سفر کی یری امینین، نہ با طواف کی یری، او نج تاسو کله بیا سر خرائے سر کی خریق و سری سر لاندی توری تے گتی نی اگا وقت با تاسو بیغمائی ایسی رب در باندی نی. اللہ فرمائی فعلم ما لم تعلم، تاسو وی نفوی گیز پوی گما ہر شک دما حکمتی، او دینا پس تاسو لازم مضبوطا فجعل من دون ذلك فتحا قريبا بیا مکه ده فتح کوم، اوس خو متواف پکیو که اوس خو لا مکه ده مشرکان و کافران و پلاس که ده انیز دیدر لمکه در کوم مکه با فتح ایده مکه بادشی با ستاسو پلاس کشی. دغا عمرت القضا نبی علیہ السلام اکل دری روزی پکی تیر اکلی، یو دو والی واقعات پکی پیخ شو. حضرت میمون رضی اللہ تعالی عنہ په مکه مکرمه کې وا د هغه مسلمانانو چې کومه کمزور په مکه کې و هجرت یې نشو کولی، هغه سره پکې نبی رسول سلام نکاح وتړله، پیغام د نکاح ورسېد. میمونې رضی الله عنها حضرت عباس رضی الله عنه خپل وکیل کړ، ایته زما وکیل شوې او زه زما د طرف نه نبی رسول سلام سره نکاح وتړله. حضرت عباس صرف وتوي د مکه مکرمه نه یو 20-25 کیلومتر جموم اوس یو علاقه ده کلی دی هغې سره خوا کې، دا صرف یو مقام دی. هلته چې نبی علیه السلام را ورسېد حضرت عباس هم دغې وخته پورې په مکه کې و، مسلمان و په مکه کې و،
خو اسلام خپل نخ کارا کو پټ مسلمانو هغه صرف تراغی د نبی رسالت استقبال یو کو او بیا د میمونی رضی الله تعالی عنہ نکاح وسره وتړه د صرف په مقام کې بیا چرال نبی علیہ السلام طواف یو کو نو حضرت حمزه رضی الله عنه لروا ماشومه پټې نه نبی علیہ او دام پا مکہ کیوا نو حضور پاک تے چگر یا عم یا عم یا عم نبی علیہ السلام پہ ترنو خو مشر تخلق تروی دا پلارے دا ترزوی ہو نبی علیہ السلام لیکن مشرونو یا عم نبی علیہ السلام جو تشاتو قتل زر حضرت علی ورمندک لی اور اوچھت اکلا بی بددہ زمان دا ترلور دا زبے کفالت کم زمواری بے زر سنبالو حضرت جعفر ور ورغه وینا دا زما د ترلور دا او ردی جنې مور ترور ما سره ده د مور خور زه به تربیت کوم حضرت زید ابن حارثه ور منډه کړې وینا سیب دا زما د رضاعی رور جعفر او ما یو ده پیش کړی دي رضاعی ویره مې ده زه به تربیت کوم درې واړه په جګړه شو ور پر دې ما شوم څوک ته ساتلې شي لیکن اغید نیکی گیٹی دا حضرت حمزہ سید الشہداء لردہ ولما شما ندا نو پکی جگڑی دی کردی تربیت زوکم بلویزہ پکی تربیت کم بلویزے کم نبی علیہ السلام حضرت جعفر طبیبی تے واخلا ویزہ کا کردی دا مور خور ترور تاثر دا الخالت بمندلت الام نو ترور دا سیوی لکا دا مور پشانتے نا به لکه خطر بیتو کی او حضرت علی توی وی تا مخا پکیگه خیر دی وی تا خو زما انت من نیوالا من کا تو خو ما تری نزده کن از تا تری زیاد نزده ما او زید ابن حارثه تا وی تا مخا پکیگه انتا خونا و مولانا تو خو زمان رو ری کن اگا دوال پدی خبر خوش آلکلل او اگا ما شومه حضرت جعفر تا ورکلا او وی در دی تربیت تکاو علماء دین معلومی چه ترور دخپل خورده تربیت باو کی او سن که انسان دخپل مور خیال ساتی دکرنگی با دا مور دخور دا ترورم خیال ساتی دکر نبی علیہ السلام فرمایی چه ترور دا مور پزیوی دکرنگی تر دا پلار پزیوی العم و سن و ابیه سن که سری دا پلار بحاس ساتی و قدری کئی دکرنگی با دا پلار درور دا ترم خیال ساتی ادام داسی دیل که دا ما پلار کور شریعت مون ته حدود مقرر کړی تر باندې ورواره ته خپل بچی په نظر ګوري اتر باندې خپل خوري ته خپل بچی په نظر ګوري معاشره بخولې جن په پکې تیریږي چل صرف مقام ته واپس ورسېدل ها درې ورځې لا نه وي تیرې درې ورځې چې تیرې شو نو نبی عليه السلام حضرت علي ته وي وي د مکې د مشرکانو ته وایا چې مال یو ورځ شرط خو زمونږ درې ورځې دی یو ورځ را لې اجازه زیاتی راکې یو ورځ نو زما پکې یو ولیمه وکړم ډوډۍ به وکړم تاسو ټولو باندې به وخورم اگر چې زمونږ دشمنان یې تاسو ټولو باندې به ډوډۍ وخورم یو ولیمه به وکړم یو ورځ اجازه راکې لیکن هغې بدبخت اجازه ورنه کړه یخرج عنا علي صاحب ته وی ملګري ته دې وایه چې زمونږ نه وځي بس شرط پوره دی مونږ ډوډۍ موډۍ ته نه ګورو وځي دی حضور پاک وړې نه د شریف مقام چې حکم دی کې نکاح یې وبا الله تعالی السلام پړاو غردو او د حضرت میمونی رضی الله تعالی عنها سره واده شو بیا لاله مدینه منوره اتفاقا داسیو چې د میمونی رضی الله عنها نکاح په شریف کې شوی و وادي په واپسې کې په شریف کې وشو او بیا د حضور پاک د وفات له ډیره مده مخ پس په دې لار روانه وو اقصى شریف کې بیمار شو او مغې کې وفات هم شو او قبر ام پاگا صرف کرے چه کم دے وعدہ شوی و کم دے نکاح شوی مکہ مکرمی نجی سڑی مدینی منوری تزی نو دے جموم نلگ من دے دیخوا یو بیس پچیس کلومیٹر دا سرک فغار یو چار دیواری تاو دا چاپی پا آم خط نکلیم دی قبر میمونتا رضی اللہ تعالی عنہ اگے کرے میمون رضی اللہ عنہ قبر دا دا اگے حدیبیے دا عمرے چے کافر و نبی علیہ السلام نپری خو دا عمرت خراب شوا دا اغی پیغمبر علیہ السلام قضا اکلا دا دین مسلم دا قصر دا شریعت چه کم انسان نا
عمره خراب شي نو دا غیب بیا قضا کی. پر دې ټول علماء اتفاق ده. اغه نه پس پر دې درمیان کې د اسلام چې کوم لوی دشمن او د پیغمبر علیه السلام سره ډیر زبردست جنگونه کړی حضرت خالد ابن ولید رضی اللہ عنہ اخذ مسلمان کا یو ډیر د عرب یو مشر چې هغه ډیر زیات اوخیار او ډیر قابل او د پیغمبر علیه السلام سخت دشمنو عمرو ابن العاص رضی اللہ عنہ له هم مسلمان شو. او بل یو زبردست کافر چې تاسو به ټول او پیژنې د ابو جهل و عکرمه دا خدای پاک مسلمان کا. او واقعات څنګه حضرت خالد ابن ولید وی وی چې زما زړه کې داسې د اسلام رڼا راتلا چې کوم جنگ کې به د نبی علیه السلام سره شریکې دم او ما به د صحابو مقابله کوله نو هغه وخت به زما د زړه ماته وي چې دا ته څه کوې بس د قومیتو د قوم دپاره جنګېدم نو لمې مطمئن نو لبه مې خپاو وی چې کله نبی علیه السلام حدیبیې له راته وی ما ځان سره د شاه سوارانو د اسونو د لښکر واغېشته او مونږ وی چې دی به مونځ کوي یو ځای کې او د مازدیګر دا مونځ داسې دی چې دا مسلمانان نه پرېږدي نو یو مونځ هم نه پرېږدي خو دې له ډېر لوی اهمیت ورکوي لکه قرآن شریف کې الله فرمایي حافظوا علی الصلوات والصلاة الوسطى چې یو مونځ هم نه ګوري پاتې نه شي ټول به کوي او پورا پخپل خپل وخت کې به کوي وګوري مازدیګر به خامخا کوي نو ماته خو د مازدیګر د مونځ اهمیت معلومه نو مونږ وی چې د دې په منځو درېږي مونږ به د یو غونډۍ شاته ورته پټ یو ناګهاني به پرې حمله وکړو مسلمانان چې مونځ کوي ټولې به خودي توجه به نی د جنگ نیت به نی بس چې ترسو دوی ځان سنبالي سنبالي نو مونږ به قصه ختمه کړي یو زم ولو تاکه په داسې اندازم اوټاکه چې دی به دلته مازدیګر را رسېږي د مازدیګر مونځ به کوي او دلته به پړه وچی عربو ته خو ځینه معلوم که نه ارد دی خو به چا خیمې نه خښولې په لاره چې به تللي او خاص خاص زینب هغه ځای کې به خلکو مسافرو خپل پړه وچو نو هغې ته هغه پړاو معلوم و چې دلته مازدیګر را رسي او دلته به خپل پړه وچی پړاو به یې داسې ځای کې چې چې هلته کې سوري وي ځمکه اواری میږي وغیره پکې نه او به ورته نږدې وي خشاک ورته نږدې وي چې داسې ځای نه دا به مخصوص مخصوص پړاو نو ځای نه وي موږ یو ځای کې ورته په تاک کې کېناستو وی روغه لار وه نبی علیه السلام هم په هغه لار را روان دي جاسوسان موږ مقرر کړي دي هغې اطلاع راکړه چې په دې لار راځي وی نه ګانې لار بدله که په بل لار لار وی ما مرګرو ته وی چې داسې معلومېږي چې دا رښتونی پیغمبر دی ګوره یک دمې لار بدله کړه دوی ته څه پته وه چې موږ د دې غونډۍ شاته پټ ناست یو د دوی جاسوس خو موږ چېرته نه یو لیدلی او موږ پوره تیاری کړی دی د دوی د مرګونو او مکمل لار بدله کړه په بل طرف ته وشو معلومېږي دا چې دا خدای خبر کړی دی خدای هغه څوک خبرې چې پیغمبر یې وي زموږ منصوبه ناکام شوه وی چې ناکام شوه نو بیا مو بل ځای ورته لاره ونیوله او په دې سوچ کې اندازم ولګوله چې دی به مازدیګر دې ځای ته را رسي او دلته به خامخا دوی خپل پړاو اچوي او د مازدیګر مونځ به کوي ځکه بل ځای کې دی نشي نه دینه مخکې ځای شته د پړاو غورځولو نه دی له روستو بیا شته لرې دي ځای نه ځانم ورته بالکل یو ځای کې پټ کړه چې سنگ نبی علیه السلام سره د مرګرو را ورسېده او د مازدیګر په مونځ باندې ودرېده بس مونږ خوشحاله وو چې که خیر وسو په حمله کوو نو څه چې لري را سره وکړو صلات خوف وکړو صلات خوف دی ته وایي چې نیم مرګري ځان پسې ودرېږي او نیم دشمن ته مخامخ ودرېږي دا نیم چې کله یو رکعت دا امام سره وکړي نو دوی لاړ شي دشمن ته ودرېږي هغه ډله راشي امام سره ودرېږي امام دویم رکعت وکړي او د دې دویم ډلې لومړی رکعت شي او بیا یو ډله ځان له خپل یو رکعت وکړي بل هم وکړي نیم دشمن ته ولاړې نیم امام پسې ولاړې په داسې طریقه صلات خوف دا اوس هم جایز دی مشروع دی مسنون دی بلکې
وی چه مون خوی که دیو پا منزو دریگی یا مون با پی حمله کو چه او سمو قتل نگو نیم خلکی مون تا مخاما خود رو نیم ورپسی پا منزو دری در اغی چه و سر رکات او که ویرال المون تا دری دل دیوره لیل اغی سر دویم رکاتو بی اغی خپل رکاتو که نیم مون تا ولار دی بی ارال اغی مون تا دری دل نور خپل نیم بس دا مون منصوبه ناکام شا ای مرگرو تا میوی چه ما در تنوی چه دار اشتون پیغمبر ده در اغ جن نده گرد پا کم طریقه منزو که اومی خپل منزو که اومی زمون ساکت زمون نساکی اوکر دا مرگرو بیا حضور پاک مرگرو تا وی چه دا سڑی خو مون نسبریگی یو زی متلار بدل اکلا بل دی دا منزو دیس چل پول نیول غوانی کلپ وی نیول خالد ابن ولی سر دا مرگره گرفتار که او حضور پاک ته پیش که لیکن نبی علیه السلام رحم دلو دشمن داسی دشمن چه علا گوتا لور سی کم دیکی پریدی وی مافی کلو چی زیب ما ماف کلی وی دو نخی خومی داشوی که دا سلی رشتونه دی او دا پیغمبر دی او بلا نخمی داو چه کلمی ما سر جنگ کلی دی جگلمی ما سر کلی دا نو اغا وقت سر بمز مطمئن نوم ما بوی بیزای جنگ که ظلم که لب منو مطمئن اس پدیش شش و پنج کم چیز سو کم وی مال که دا فیصله و کچیز عیسائی که گم نکت پیغمبر سم سر خمی دشمنی دا سخت دشمنی دا و خود که موسر مضبوط جنگ کرده دی بدر که میخوا مضبوط جنگ کرده دی خندق که تریم جنگ موسر کرده دی نو دشمن سر خونشم تا پی که دی کرشتون انده خونشم که دی زد دی زد خود راش عیسائی بشم یا یهودی بشم التبذب دیکھ نبی کریم او ددر رو ولید مسلمانو روی مسلمان دی نبی علیہ السلام ولید رو گفت وی ولید وی خالد دی اخیار دی مونگ سر دی جنگو نوکلل خدا سی اخیار سڑی دی اسلام نلری نلی پکا پکا دی تی دا سڑی مسلمان شی دد دمرا لوی تجربه دا او دمرا اخیار توب دی نو چه دا دا کفر دا پار استعمالی گی دا بوتانو دا پارا نو پکا دی چه دا اسلام دا پار پکار راشی وی دا اللہ رسول سوکم وی او خط زلیکم دا خالد ابن ولید پنون دا والا یو سا ممکن دا چه دا سر خود مسلمان کی اس خالد ابن ولید وی دا پده سوچ کم چه چه تا شام تزم وی سائی کی گم وی دا که زمان رو را گئی مالی خط را اوڑا می چه دا جس دی وی یر نبی علیہ السلام دا خط را کرد دا لگو گورا چه خط میولی که نو پا خط کرا تا حضور پاک او وی دا شپی می خوب لابیل ولی دا شپی می خوب ولی دا جو خطرناک زنگل لی غلی دی پکی ازغی دی پکی او دیر دا خطری سی دو دی پا دی زنگل که دا پکی روانی دی خطرناک دی او چه روانی ما نو یو صفا لاری تتی وطم دا دی زنگل نا پاک لارا دا صفا لارا دا روغ رانا اس پک تیار نشتا او اس تکلیف پک نشتا و اس نقصان نشتا وی دا خوب بمولید وی دا خوب نمی معلوم که دا ما دا کم دین دی دا جاہلیت او دا کفر او دا شرک دا خطرناک زنگل دی دا دا حلاکت زنگل دی او زما روخ ٹک تی زوزم دا دی نوس کم طرف تا چی وطم دا با دا ما دا رانا لارای سرات مستقیم بی وی دے کہ رو را لخط رو چه خط میو کتنو پا حد کرتا لی کلی چه خالد تری رو خیارے اور قابل سڑے تا دے اسلام نلری پاتے کی دل تال نلری پکار کبل سڑی بھی چه اگا نا پوئی دے اسلام نلری پاتے کی گی بیالا خبر دا نو تو او خیار میں پوئی میں اقل مند میں اسلام نزان لری مپاتے کوا دا دعوت تر کم تا مسلمان شا راشه مسلمان شه او دا خپل طاقت دا کانو دا پارا می استعمال و دا بوتانو دا پارا دا طاقت دا الله دا ذات دا پارا استعمال کا وی چه دا ختمی او کتا وی ما وی چه ما خود حضور پاک سر ری جنگو نکری او ما خود حد که دا سه جنگ بسر کری چه او یا مضبوط مسلمانان دا ما دا سه شهیدان شویدی دا تسوی ما لده خط دا چانه رولو وی گورت تا پریده تا نبی علیہ السلام لیدلی نده ولی می دیدی زما دا قوم سړی دی دری پنځوس کاله په دې مکه کې مونږ سره تیر کړی دی وی خانو تا وته د دې نه ندی کتلې حضور پاک ډېر رحم دل دی دا خط قسم دی چې نبی علیہ السلام مال را کستا په نوم ای مې چې خر ورزا خدای به خیر کړي وی زما یو څو دوستان یو صفوان ابن امیه دا امیه زوی
اغلا ورلو دکلا مضبوط خلق و جنگی ماهرین کافران صفوان بن امیہ لورلم دروازه نو ډبوله صفوان بارو خیر دی خالدا ما ویرا بس مون خو ډیر عمر لري کار او عبادت وکړ او ما ته خدا سړی دا پیغمبر رښتونه ښکاری ستا څه خیال دی ملزه چې زو پرې دا کفر پریدو او د محمد مرګرتیا کو صلی الله علیه وسلم او خیارم دی مشرم دی دلوی قوم خواندم دی مون پی بدیم نخکارو او غلبیم گواری را روان دا گیر چاپیر قبائل چه سمن دی طول مسلمانان شو نو چه سبا دا یرین مسلمانانی گو او سبا رسوا کی گو شرمی گو نو خدا دا چه من مسلمانان شو پخبل اخوخا وی صفوان ما تبی چه خالی دا کدا طول دنیا مسلمانان شی او یو کس پاتی چه نو بزیم دا خلاف بس نو ری خبر پریده بس زدن مسلمان ہے ٹوٹا دنیا رہے دا مرگر چھے تیم مرگر شاہ یا زبا پا دنیا کے رد دشمن میں دا مقابل بولا رہا وی ماوی چھے رد دے کدا غصہ دے جذباتی دی پا دے وجہ چھے پا بدر کے دا پلار امیہ مل شوے دے او دا درور مل شوے دے نو دا زکا غصہ دے جذباتو کے دے دوے مخبر او سر نکم دوستانا میں دا او سر دلینا پس دلالا ما بیا چالا یو بل زما دوستو اغا لورلم اغا تمیوی اکرامتا دا ابو جهل زوی دی اغا لورلم اکرامتا زما دوستو دم زبردست جنگی ماهرو اکرامتا سروزی و مسلات کو دا طول خبر میں اغا تمکلا که مسلمانی گونا غلبه لدی سلی را روان دا و بیا چی دا رسوائین اسلام رو رو دا زور نانو بدا خبر دا و منتا فتن دا چی رشتون دی او در یو لوی نصب او قوم خاوند دی نو کده د مون مرګری شو بدیم په نخکار وی اکرما وی چې سوال نه پیدا کیږي چې مسلمان شو کدا ټول دنیا را د تابع شي دا ټول دنیا د یو دشمن دی ایما وی چې دا د ابو جهل زوی دی پلار بدر کې مړ دی د پړه کې موسی پرته ده دا نو مسلمان یې وی یو بل دوست میو اغلا ورلم عثمان ابن طلحه اغلا ورا لم نچ عثمانا زمان خو بدل دی زخو بس ما تا خدا اسلام رشتونی دین خکاری او دا سالی ما تا رشتونی پیغمبر خکاری او دیر زیاد مخالفتون اوکل منسا گتا اوکلا اخو تو بدی خبری خو نکی او اذا کانو عبادت مکه وی بوتان من پو وقی پا خپل لاس جوڑ کری دی نجی پا خپل لاس ان کم چه جوڑ کر آگی تا سجده کو او زنا مکوه نو خبره بده خو نه ده او بچی مواج نه نو خبره خو بده نه ده هغه وی لونه مقتلوه نو خبره خو بده نه ده او برمن توافونه مکوه نو خبره بده نه ده مردار مخوره نو ده سب بده خبره ده پرده مال مخوره ده سب بده خبره ده پاکو سیگه کما خبره ده اغا غلطه چه مپکی نکتا رو باز او عثمان ما تاوی چه خالی ده مقصد دیسه ده می چې مقصد خو می داري چې زما خلکېږي کته می مرګري شوي نو زه چې زه مسلمانې ګو عثمان وی چې مام بیګارا سوچ کړې مرګري می ځان لکته مرګري می کته خدا سې کو چې یو ځای نوزو که یو ځای وته نو اسې نه خلک را باندې شکیان شي نو دلته را تغم پیخ نشي نو یو ځای یا جج الته به زم لاړ شم او تم را ده الته به سره میلاوي بس وی خوشحاله شوم چې مرګري می پیدا شو وی چې هغه مقام ته زه لاړم نو عثمان زمانه مخکې رسېدلی و په خپل ساري باندې سور و چې لږ لاړو نو عمر بن العاص مشر سړی دی هوښیار جنګي ماهر چې مشورې به د مکې کافرانو اغېشتې ر دنه به اغېشتې ا را سره میلو شو مونږ ته وی چېرته دی مونږ وی خدایه دا خو مشر دی منصوبې د جنګ خو به ده تیارول او قابل سړی دی اوس ده سره سوکو مونږ ته وی ته چېرته ځې وینه تاسو راته ووایه مونږ وی خانو بد خو به نه ګڼې وی زه پوه شوم در باندې زه پوه شوم تاسو جوړ مدینې ته روان یې مونږ وی هم دغسې وګڼه وی زه هم روان یم څه سوچ دی ستا ته م روان یې ستا څه سوچ دی وی زه خو د ډېرې مودې نه په دې سوچ کې چې زه به کله نه د اسلام کې داخل شم مسلمان به شم خو د خپل قومیت مې پرېښودم نن مله کې سوچ وکړه چې راشه دې ګند ځانو باسا
وی چې ګور اوس اسلام خو عجیبه دین دی کنه. قسم دې چې سړی سوچو کې زمونږ دا دین مونږ له خدای خوښ کړی دی. الله وی ورضویت لکم الاسلام دینا، پاک دامنه والا دین دی، پاک دامنه والا. مردار مخره، پردی مال مخره، د مشر عزت کوا، د مور پلار احترام کوا، د بچی او د یتیم په سر لاس ایږدا، خدای ته سجده لگاوا، د لونو حق مخوره، د خور حق موها، گاونډی ته ضرر مرسوا. دیکھ کومه داسې خبره ده چې هغه زمونږ د فائدې نه ده؟ کومه خبره کې زمونږ تاوان دی؟ د شریعت خلاف چې مونږ سر و باسو، د شریعت خلاف چې مونږ ځان چلو، نو دکې به زمونږ پوره تاوان دی. ولې لور جمدی خکولو کې تاوان نه دی؟ ولې لور له خپل حق ورکولو کې تاوان نه دی؟ ولې بدعملی کول او زناکاری کول تاوان نه دی؟ د وجود تاوان، د مال تاوان، او د مسلمان عزت اغیستل تاوان نه دی؟ ولې پردی مال خوړل ستا مال چې څوک خوري ته نه خپه کېږي، نو پردی ولې خوري؟ ستا د مشر چې څوک قدر نه کوي ته نه خپه کېږي، نو پردی مشر قدر ولې نه کوي؟ ستا د بچی په سر چې څوک لاس راکاږي ته پرې خوشحالېږي، د پردی بچی په سر ولې لاس نه راکاږي؟ ستا ګاونډي چې تا ته ضرر رسي ته خپه کېږي، نو ته ولې بل ګاونډي ته ضرر رسي؟ تا سره چې څوک ښېګڼه کوي او ته قدر ونه کې خپه کېږي به کنه، نو چې خدای در سره ښېګڼه کړې ده، نو د خدای قدر ولې نه کوي؟ سر ورته ولې په ځمکه نه کوي؟ د اسلام کومه خبره داسې ده چې هغه کې زموږ تاوان دی؟ خو مونږ ځان له پخپله د اسلام خبره تاوان ګڼو. اسلام کې قسم په خدای زموږ ګټه ده. اسلام رڼا مذهب دی، اسلام روښانه مذهب دی. کور کې امن، گوان کې امن، اوس خو اسلام خلکو په غلط رخ استعمال کړی دی، په ډېر غلط رخ استعمال کړی دی. نو خلکو ته مګوره، جرمونو د خلکو ته مګوره، اسلام ته وګوره. آیا یو سړی ویراغ کنه مسلمان شو، جمعت ته ویرانه نه وته، نو هغه چا ورته ویې سپلیران سره دننه کا وی ولې وی دا خلک پټی دلته غلا کوي؟ دا مخکې دان سره یو څه هغه وی څوک یې پټی؟ هندوانې پټی دلته هندوان څه سو وینا؟ عیسایانې پټی عیسایان څه سو وینا؟ یهودیانې پټی یهودیان څه سو وینا؟ وی څوک یې پټی؟ وی دا مسلمانان. زه بس وی دغه دین ته مې سلام دی چې خلکو له سپلی پټی. نو ګوره هغه قمقلو، هغه هوښیار نو قمقلو. ولې د یو شخصیت ته وجې دین مه بدناموه. یو سړی غلطي وکړه، یو سړی پښتون غلطي وکړه، نو د پښتو خو نه بدنامېږي ورسره. د یو قوم سړی یوسف زیک یو سړی غلطي وکړه، نو ټول قوم خو ورسره نه بدنامېږي کنه. یو مولانا صاحب ته چاوي وي شیخ غلا وکړه، شیخ غلا وکړه، هغه وی ګوره ګیره مه بدنامه. داسې مو وایه چې شیخ غلا وکړه، ګیره دې بدنامه کړه. داسې وایه چې غل شیخ شوی دی، داسې وایه چې غل ګیره پرېښې ده د خپل غلا دپاره، چې که ګیره مې نه بیا به خلک را باندې ګمان ببدو کې ګیره به پرېږدم، څوک بهرا باندې د غل ګمان نه کوي. دارالعلوم دیوبند نه سپلای پټه شوې چاوي طالب غلا کړې ده. مولانا صاحب نه داسې مو وایه چې طالب غل شوی دی، داسې وایه چې غل طالب شوی دی، د طالب جامه کې رانه نه وتلی. نو اسلام به نه بدنامه. یو شیخ غلطي وکړه، ګیره به نه بدنامه. ګیره قوته نه دی ویلي چې دا غلا وکړه، ګیره پرې منه کوي. یو ملا نه غلطي وشوه، ملا پسې ملایتوب پسې به کنځله نه کوي. ملای خو ورته نه وایي چې دا کار وکړه، ده غلطي وکړه. نو اسلام بنا بدنامه. اسلام ډېر ښکلی مذهب دی چې الله فرمایي ورضویت لکم الاسلام دینا، ما د اسلام غوندې دین غوره کړی دی. نو چې خدای کوم شی غوره کړي، ابد خیری کې د شر به یوه یوسف ابد خیری چې دی ورسېدل مدینې منورې ته. اوس ګوره وته چا وته ویرې نه دي، نو وی لمبل اوښانې سمړو لاولې ولمبل، زیاتي نوکان ویښته مو کټ کړل، خوشته جامعه ځان سره وړي وغه واغستلې. پر اسلام خپل سری ته پاکواله خي او خوشبوئی پورې کړه. ولید ولا راغه د خالد ابن ولید رو پیرو رسکه رو رسید وی رو رسید وی چې مون خو رو رسید خو درېګه جامع بدلو. الا شعب وی زر کوي نبی کریم صلی الله علیه وسلم تاسو استقبال کړي، انتظار مو کوي. صبر وکړو را داسې پلیت ولا نشو ورتلې چې جامع پاکی کو وجود پاک کو. دوڑی دری کنو بیا گو ورزو دری وارو جامع بدل اکلی غسل اکل صفا جامع واچولی خوشمویاں واچولی
او بیا نه اخلال المدینه شریفه تا او چې په جمعات ورننه وتل حضور پاک د قصه ورته ولاړ مسکه وتا ولاړ دی مسکه او دی چې ورغلل سنگ خالد ابن ولید لومبی یا به وته دشمن وې یا به په جنگونو کې کنزل وتا کول او د حضور پاک نوم به روانو نوم به ولا په بدو اغشتو مزمن به وې محمد به نه وې محمد معنا د صفت خاوند کله د صفتایل شوه مزمن معنا چې هغه انسان چې په بدو یادیږي نو د پیغمبر علی السلام کله نوم به نه اغشتو خراب نوم باندې وې یادو او چې اوس لا مسلمان نه دی رستو مسلمانېږي او پیزه شپږ منټه پس چې جمعه تا ورنه وتوي السلام علیکا یا رسول الله دا اللہ رسول پتا دے سلامی او فورا حضور پاک دعوت ندے ورکڑے فورا اشہد ان لا الہ الا اللہ در دی خبر گوئی ورکم چا اللہ یو دی شریک نلری و اشہد ان محمدا عبده و رسوله در دی خبر گوئی ورکم چا محمد صلی اللہ علیہ وسلم دا اللہ کل بندہ او دا اللہ استاد و پیغمبر دے او چی سنگ کین آستا نلوم بیس سوئی بیدا اللہ رسول مستر گی دا سر نشم لگو ما دیر لوی جرمو نکلی ما پا هر میدان کستا مقابلہ کردی ما پا هر میدان کستا دشمن مقابلہ کردی دا او ما سو زلستا دا مرگ نیتو نکلی دی یو ظلم نا سو ظلم دل دا مرگ نیتو نکلی دی او دا دنیا مسلمانان صحابہ دا مدلاس نشیدان دی او دا سکو وی دا کلمه چه ده وی دا یاره ده وی که دا زلن وی نا بیاره نشتا دامه دا زلن وی دا زلن از دا منم چه اسلام حق دین ده و تا دا خدای رشتون پیغمبری وی دا بس الاسلام یهد مماکان قبله دینا مخی چه ده سکری دی دا اسلام دا وجه معاف ختم خدای دا دری مضبوط مضبوط کسان مسلمانان کلد ور اسلام رو رو مضبوطی گی کرد آغا بل عثمان ابی رستم آغا بل عکرما ابو جهل زوی ام بی رستم مسلمانی دی وقت کنا رستم مسلمان شو او سے کل مسلمان شو تجربه خوشتا اتفاق دو غزوی موتا جوڑا شو یاو کافر دلوی شرحبیل ابن عمرو غسانی دا دا هرقل چی دا روم کم بادشاو دا غد دا طرف ندی دا شام گورنرو نبی علیہ السلام یو صحابی لیگا حارس ابن عمر رضی اللہ عنہ اگلے خط ورے گا بیدا با دی شرحبیل ابن عمر غسانی تو رسے دی اسلام دعوت ورکو اگلے ظالم دادا پیغمبر ہم استاد ملک شہید ایک استاد خوبا نو دی استاد دا نقصان نو رکے حضور پاک پاگی سخ فشو او دا درو درو کسانو یو دستے تیار رکھ استاد خو سوک نو وجه دی ما خو استاد و لیگو دی ایمان دعوت می بلا ورکا چه نی قبل و دیر و کافرانو سردارانو دی اسلام دعوت قبول نکو دیر خدا چه قبل دی خپز لنا قبول کا اسلام زور ندی گوری ما دا تیر جو بمویلی دا خلق اسلام بدنامی دا ناقص العقل دی پوی گینا چه اسلام پا زور خور شوی دی پا زور دا چا پزل کسو که اسلام نشوردن نکول پلار پس وی په زور خپل خبره نشي مناولې گاونډي په گاونډي نشي مناولې مورې په لور نشي مناولې نو اس بل څوک به څنګه مناولې اسلام د زړه شی دی د جنګونو هغه وجه جدا دی د ته مې ویلي په دې خپه شو چې دا خو استاد دی که دې منلې او خپه ما د خیر یو دعوت تر که دې نه مننو اسم نشته ته پېشه خپل دین دی پېشه نو نبی علیه السلام د درېو زرو کسانو لښکر تیار کړ او حضور پاک د سپینا جانده جوڑا کلا سپینا او زید ابن حارس علیه ورکلا او وی فرمایل وی دا زید ستاسو امیر دی مشر دی کدی شهید شنو جانده با دا جعفر سره ابا امیری که جعفر شهید شو نو جانده با دا عبدالله ابن رواح سره او که عبدالله ابن رواح شهید شو نو چه بیا چام جانده واقشتا با دا مسلمانانو مشری نو چه پیغمبر علیه السلام دا خبر وکړ دا ښکاره وکړه چې زید به شهید کیږي یو پیشنګوی شو جعفر به شهید کیږي عبدالله بن رواحه رضی الله عنه به شهید کیږي دې چې لاړل یو ځای ته ورسېدل هغې
شرحبیل ابن عمرو غساني ته پته ولګېدله چې مسلمانانو خو زما خلاف لښکر را لېږلی دی. هغه د روم بادشاه هرقل ته اطلاع ولېږله. هرقل د دریو لکو فوج را ولېږل، 3 لاکھ، 3 زره و 3 لکه، څومره لوی فرق. مسلمانانو ته چې پته ولګېدله د جاسوسي نظام نه بغیر جنگ نشي ګټلی، جنگ کې به خامخاستا جاسوسی نظام کې تر دشمن د حالاتو نه خبرېږي، څومره وسله ده، څه قسم وسله ده، په کوم طرف در باندې راځي، دا غوی اراده شته نشته. ډېرې خبرې دي په جاسوسی نظام نه، اوس هم فوج نه چلېږي بغیر جاسوسی نظام نه. جاسوسی نظام په هغه زمانه کې مو نبی علیه السلام هغه صحابه سړی لېږلو چې راغې وي 3 لاکھ لښکر دې کم وبېش. صحابه وي چې دا خو مونږ لږ یو، درې زره خو د درېو لکو مقابله نشي کولی. واپس نبی علیه السلام ته به ال وایو چې لښکر خو درې لکه دی. عبدالله بن رواحه رضی الله عنه لښکر والا ته وی، اے مسلمانان وی څه مو خیال دی، زمونږ مقصد د دنیا ژوند دی او که د آخرت؟ وی د آخرت. وی مقصدم جنت دی که دنیا ده؟ وی جنت. نو خو چې هغه ډېر دی مونږ کم یومله شو، نو چرته به ځو؟ خو جنت ته به ځو، کم خوا به ځو؟ نو واپس ته لځو. او وی قسم دی د مرګ زه یارېږم، تاسو نه یارېږئ، زه د مرګ یارېږم، ځکه رب العالمین قرآن شریف کې فرمایي ان منکم الا واردها کان علی ربک حتما مقضیا. وی تاسو کې هیڅوک هم داسې نه پاتې کیږي چې په جهنم ور نشي. هر سړی به په جهنم ورځي، جهنم باندې به یو سړی هم نه پاتې کیږي. ام منکم الا واردها، الله یو کس داسې نشته چې په دوزخ ور نشي، هر سړی به پې ورځي. کان علی ربک حتما مقضیا، دا د خدای مضبوطه فیصله ده. نو یریږم خو زه، هغه د جهنم ورتللو نه مراد د جهنم د پاسه پل دی، تاسو چې د پل صراط وایي په هغې تلل دي، دی نه هیڅوک نه بچ کیږي. په جهنم د پاسه بار سړی تیریږي. او ښکاره خبره د احادیثو کې داری چې هغه پل بغیر د خدای د طاقت نه په هغې پورې وتل ممکن نه دی. ګران خبره ده. نو یې د مرګ خو زه یارېږم، زه په دې سوچ کې چې مړ نه شوې، ځکه دغه جهنم سره به سکه، پل سره به سکه، پوری بوزم او کنه. نو چې زه ستاسو نه زیات یارېږم او زم بیا ویم چې بس نه ځو واپس، چې مړ شو به شهادت راغی او که جمدی پاتې شو نو څه بچی. قوم کې جذبه پیدا کړو یې چې پی وردو موتې ته ورسېدل، جنگ شروع شو، غزوې موته وته وایي، جنگ شروع شو. او دا په جمادی الاول 8 هجری وا جنگ داسې شروع شو چې چاته درې لکه او چاته درې زره، داسې جنگ شروع شو چې اق زید ابن حارثه رضی الله عنه چاته جنډه وا، دا شهید شو، لومبی هم دې شهید شو. مشر مخکی دې مخکی جنډه وا سره وا، خو چې څنګه دې شهید شو نو فورا حضرت جعفر جنډه واغسته، ځکه نبی کریم صلی الله علیه وسلم ویلو دغه فرمایلی جعفر چې جنډه واغښتا یو کافر پر منډه کړې دا خیلا سیوله وو، دا ته پرې شو زری په دې ګس لاس په دې جنډه وړې وه، هغه تور اوچته کړو ټس چې دا ګس لاس یې ته وو دیم پرې کړو، د زر په دې خپو کې ودي سینه کې جنډه را ټینګه کړه، هغه پرې ټس چې وارو کړه سر یې وله وو. نو دریم نمبر جنډه عبدالله ابن رواحه واغښتا، څنګه چې حضور پاک فرمایلی کافر پاگر اغون شو عبداللہ ابن رواحه شهید کو، جنڈا خالد ابن ولید لاس کے وارشت. اس نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم تا دا منظر خود دقا سے مخا مخ خی نیخ پنی غیوتا خی مکاشفا دا کشف دے دا وطا خود پردے ختم کردے او دا منظر دقا سے وطا خکاری او جماعت کے ناس دے او فورا رسول اللہ مبارک پا جڑا شو او فورا وی قتل زیدن، زید شهید شو. اخذر رأیت جعفر، جعفر جنده واغشتا بیوی جعفر شهید شو. اخذر رأیت عبدالله ابن رواحا، عبدالله ابن رواحا جنده پلاس کی واغشتا او سترگی بیگی، بخاری شریف کی حدیث تی. او بیا فورا فرمائی وی عبدالله ابن رواحا شهید شو او جنده چا واغشتا. اخذر رأیتا سیف من سیوف اللہ، دا اللہ دا تورو نیوی توری جنده پلاس کے واغشتا. خالد ابن ولید تذکر سیف اللہ وی دا اللہ تورا،
دی میاس کہتے یو خبر کوما خالد ابن ولید د دنیا جہادونه کړی دی نه پس مضبوط مضبوط لوی مجاهدو تی وی فرنٹ لائن چې وته وی خطه اول وته وی لومبه د رستو کلل او چې کوم رستو دی خلق دی مخک کلل ترتیب بالکل بدل کو دو وجونا یو خدا چې دا مخک خلق ستلی دی دمه بس رستو خلق هغه ستلی نه دی دا به مخک کم دوین دا چه دشمن بانده با روح پریوزی دکل امخ که خصور دیو جنگی دل نو پیجنی یو بل اغی بانده با دا روح پریوزی چه دا جوڑنوی لخکر ولا را دی بر جنگ که برا حکمت منی استعماله چه سار لجنگ شورو شو او خلق که خوارا وارا کر سپونه گڑ وٹ کرن یو سب دا یو نلری بل دا بل نلری بل دا بل نلری او سی روستو پا گندو که نول چه کم ستلیو زخمیانو چه دشمن سبا جنگ تراغی اغی ویلا کده شپې ولا نور کومک امداد راغلی دی دا خلق نو دا سوره دی جنگ کې دا نو دا نوی دی ورا غونډو باندې خلق ولاړ دی نو ګوره لویه خبره په جنگ کې د دشمن د بیلات روب دی چې روب پی پریوزی سبا جنگ شروع الله اغا دریو لکو لخکر لشکست ورکړه مسلمان لخ دی ګټه ورکړه غنیمتونه حاصل کړ د دنیا واسطه جمع کړل حاصل کړل اگر شرحبیل پکی گرفتار شو مردار شو پکی کیا اگر کم مشرو لوی لوی سردارانی مردار شو او دی بیا واپس را لیل مدینه منوره تا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی جعفر لسونه کٹ شو نو نبی علیہ السلام اللہ با جعفر لپ جنت کی داس لسونه ورکی چی ابا لکده وزر و غنده کار که یو دی بچه کم دی پا جنت که گردی رو بپی الوزی او دا جعفر ماشوم زوی چه بچر تا حضور پاک اولی دا نورتوی یبن زل جناحین ای دا دو وزر و والا زویا او عبدالله ابن رواحه رضی اللہ عنه مطالق نبی علیہ السلام فرمایی چه ما اغا پا یو تخت باندی اولی دا او تخت علاقی دا دا تخت دا سی لقیده کلا بداسیتا کلا بداسیتا کلا بداسیتا کلا بداسیتا آقا تخت لقیده علماوی تا تخت لقیده مولانا ادریس کان دهلوی رحمت اللہ علیہ سیرتی مصطفیٰ کی لکلی دی وی تخت ولی لقیده یو واقع نقل کرده وی چه سومنات بعد کلا محمود غزنوی هم لوکلا او دا سومنات فتح شو سومنات دا گویو لو یا د بوتانو عبادت خانه وا مندرو این دوان فتح شو سومنات چه داغی کم لوی قلاو لوی مندرو اغی که دن ننو پاگی دا پاس دا اسلام جندو لگولا نو دا چه سمرا این دوانو داو تا طول لاغون شو او محمود غزنوی تیوی چه بس دا سکار دی چه مونگ دا تیو درخواست کو پا دی مندر که دا مونگ یو غط بود تی عرص چه که خدا یو بوتا لماتا وا سمرا پیسی چه قوال درکو سمره سپیسه چه کوئی خوله نو باسا دکه بوتان ده کل مات کل چه پا کم جای بوارا گیو فتح کل بوت پی ماتو بوت پی ماتو بوت پی ماتو پول زمون بوتان ده مات کل زبست چه سده کل او ده کل خود تدا میرا بانیو کچه دا کم غٹ بوت پی پمیانس کری دارا لما ماتو سپیسه چه تا سمره غواری در با چاور تاوی چه سیبا خیر ده یو بوت پی گیوی کن ایو گوتی بیدا با پریدو بنا پیسی را کئی زرگونت روپی را کئی و سرو سپین اغا زمانی اس خو روپی دمونگ استلاکی دکن اغا زمانی که جسو سے کوا او سرو سپین و هر سرا کئی ایو بوتا پریدو دا دملا نرب شو زوی سلا پی کو نو دا شپی خو بولی چی دا میدان دی دا حساب کتاب محشر نو یو فرشتم دوزخ ترا کئی نو بل فرشتی دا مطونی امی جنت ترا کاغی دا دوزخ تا چه میکم فرشت ترا کاغی نو دیوی وی دا بودفروش تیوی بودخرسی دوزخ تی غرزو اگه چه جنت تا میکم را کاغی اگه وی نا بودشکن دی بودان ماتی دا دنیا بودان مات کل نو دیده که جنت تا بوزم نو سوکی یا خورا کاغی سوکی بلخوا دا خوب را پاسی دا حالا شابه ایده بود ماتوه
نو اللہ شان تا گورو چی بوت لے تس ورکو ماتے کا وی غردو دن گیڑا دڑو دن پک دم رہی ری جواہراتو چی غیندوانو سم رہ پیسے ورکولی غیر پک زیادی پیسے رہوا تے اب دا خو خیر دے مثال نہ دے مثال نہ دے مولانا ادریس کا دہلوی مثال نہ ورکی ساسو دا پوی دا پارا دا وی تخت علاقے دا ولی علاقے دا جنت تروان دے گورے او ہلاوی گی لکھے گی ولی دکوی دوی چی دا ما مرگ نہ دے خو یرے گم دیارے گم خو یرا کہ مرشم شہید بشم نیک با لالا لالشم او قوم کیم جذبہ شہادت پیدا کلا نو اگا تردد گن دیو دا دنیا دا جن دا مرگ پر میں اس کی چاہے اللہ وی ام منکم الا واردوها کیا ہر سرے پا جہنم ورزی پل باندے بدم پولیس ویرات و خطرناک لار دا نو لگ میں تردد دی چی یہ رسنگ بکی کی خو بیام دا خدے پلار کی جنگی گا موچے تکے گا اللہ مسلمان لفتہ ورکلا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پا دیدریو صحابو دیر زیاد پریشانو انتہائی زیاد حضرت جعفر ترزویو ماشومان بچی تی پاتی شو حضرت زید دادا پیغمبر علیہ السلام ماشوم لوی کرے دی زید ابن حارثہ او پا لومبے زمانہ کی بے وطا زوی وی زید تبا دا حارثہ زوی نو آئے دا محمد زوی بوتا وائے صلی اللہ علیہ وسلم بیا اللہ من اوکلا ادعوهم لے آبائیہم نو بیا وی زخیر دوسو در پلان نو مخلے نو ماشوم لوی کرے زید او عبداللہ ابن رواحا دادا حضور پاک شاعر ہو دا نبی علیہ السلام پا صفت کی بے شیرون وی او دا مکی دا مشرکانو بد بے وی پا دی دلمنو خپا پی و خوک خیر پا غزو موتکی دا غی شامیانو لا و رومیانو لا رب العالمین دا مسلمان پلاس دری زر مسلمانو لا پلاس باندی اللہ دریو لکو کافرو لا شکست ورک اللہ مسلمان لفتح ورک دا کل دا مکی مکرمی دا فتح لاری دی راتلون کے جمعہ کے انشاءاللہ دا مکہ مکرمہ دے فتح متعلق کی سو خبر دی اب در توم ان شاء اللہ بان اغشتو کی گناشتا کے نشتا بالکل دا جواری دا او دیکھی گناہ دا دین وزان ساتھی دا مرشومی دا پارا علی شاہ نم سنگ دے نو دا ما پا خیال دا دا الک نو معلومی گی نو جنہ لے میک دے پا جماعت کی دا غیبت او کنزل والا منس کی گی کنا نو رو خلق سر منس کی گی کنا منس کوئی کی گی خدا دیلوی جرم دے دا دی ریزان و ساتی گناہ ارد ہے گناہ دا خو پا جماعت کی بیلوی گناہ دا مڑی سپارل پا تفصیل سر بیان کا مڑی سپارل خو بس دا دا چھے یو کس با اوئی چھے دا اللہ پا نم باندے او دا پیغمبر علیہ السلام پا دین سپارا بسم اللہ وضعنا کا وعلا ملت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سلمنا کا دا خودے پا نم دیکھ دم او دا پیغمبر علیہ السلام پا دین باندے دے سپارا بس دے سانا خبر دا سوچے وعدہ کے دمان گلئی وعدہ روٹے حرام دا روٹے نہ حرامے گی اور دم تو ڈوڑے نہ حرامے گی خزم علماء لکھی چھے کہ پہ یو وعدہ کی گمراہی وشی مدا سے نیکان خلق او خاص خلق تیغا ڈوڑے لے نور دی بیا دی نورم ڈاڑے کی گی نور خلق ہم ڈاڑے کی گی او جدا سے نیکان او خاص خلق ورنشی دی بم پوش جدا ولی مالا را نلیل دی بم آئین دل داکار نکی نور خلق بم پوش جرا دا سے نیکان نرازی عالمان نرازی زمان ڈوڑے کے وعدہ کی بس برکتی مدا شی ببن شی ایمان او اسلام تعریف دا خو دا طالبانو خبر دی نو بیا راشه چې هغه ځان لته وې خو دې خدوا وکې الله تعالی مونږ دا صحابه کرامو چې دا کم جهادونه کړی دي او دې صحابه کرامو د اسلام لپاره کوم قربانی کړی دي خدای ته ولا قبول کې او الله د جنت درجات بتا ورکړي می خو مونږ هم سوال کو د جنت لور درجات ولا نصیب کې راوی دا دین چه کم خدمت کو خدای دغه د حضور پاک دین پټول اسلام کې خور کې
او زمونږ د دې دین الله حفاظت وکي، زمونږ د ایمان حفاظت وکي، مونږ د نبی رسول الله په نقش قدم روان کی. الله نن چې په امت مسلمه کې کم فسق و فجور بربرتو فحاشع عریانیت خوریږي، خدای دې د امت مسلمه په حفاظت کې وساتي. الله که څوک مریضان دي ته ول شفا ورکي، که څوک قرضداران دي قرضونه اخلاص کړي، زمونږ د حلال روزي او فراخ رزق نصیب کړي. زمونږ دلته د جمعات یو گاونډی ده، محمد عمر لالا، عمر لالا زوی وفات شوی و غالبا پاغ ورد اتوار وزوا زوم هم نکلی که او زمون گاوندین ده دعا وطو که جلال تعالی مغفرت نصیب کی، لوی جمع ده و ده اخلاص دعا وطو که اللہ تی مغفرت نصیب کی. اللہ لوی سفر ده حیرت ده رحط و گردو لکه، خدا ایک انسان ده کس غلطه تقصیرات تیسی بی اگو تا معاف که، وارثان اللہ او رشتہ داران ده صبر ورکه، نور که کم مسلمانان وفات شوی ټولو ته دوکه چې الله مغفرت نصیب کی. الله زموږ د دنیا او د آخرت د خیر زندگی نصیب کی، او د شر او د فتنو نه په دواړه جهانه په امن کې وساتې. اخر وخت په خولې دا کلمه نصیب کی، لا اله الا الله محمد رسول.